نو کرکٹ کلاڑی آغا دے چا پڑھے کے نسا تھی پا آغا وقتی تا دوگا پرون یو سیز او کتا پا دے لگا ما او کتا چھے سنے آغا رئیس آغا شاید اپری دے آؤٹ کو آرے سروف نا آغا بیا کم ایکشنوں کو احترام بادشاہ چیمپئن لیگ سیکنڈ ایڈیشن ٹورنامنٹ کوم بچ د رواني میاشتې 15 نومبر په مردان سپورتس کمپلیکس کې آغاز وکړل شي. سرګند دی وی چې احترام بادشاہ لیگ کې د مردان لوکل اتر ټیمانو برخه اغستې ده. په هر ټیم کې شل کلاړیان وی هم د غرنګې با یو سل شپېته کلاړیانو ته په مردان سپورتس کمپلیکس کې د لوبې په میدان یو ښه موقع په لاس ورشي. نن د هغې په سلسله کې یو مقامی حال کې احترام بادشاہ لیگ د کلاړیانو ډرافټینګ تابع وکړلې شو. دی موقع زمون همکار ملک شازیب هم زمون سره پلاین موجود دی. ورزو هغوی طرف ته چې دا هغوی سوینا ده. جی ملک شازیب. جی بالکل څنګه تاسو تفصیل سره خبره تر وکړه موږ راغلی یو مقامی حال ته څنګه تاسو ویچ په 25 نومبر باندې با احترام بچا چیمپئن لیگ ٹورنامنٹ آغاز کی گی دن نئی بس سلسلہ کی جو تقریب منعقد کل شوی دی تا کلاڑیاں نو ڈرافٹنگ کی گی کلاڑیاں نو پکے اغستل کی گی ای بن بکر اندازی کی گی روی تقریب تر تمنگ ورزو دا پورا من تو سر شرکو او دا این بعد بیا خیر کی من چکن تا اونر راغل دی ا اونر سر من خبر تیر کو نمو سر سر جی او من دی تر تمنگ ورزو جی بالکل اللہ وحمد سر احمد سید بھائی الان ڈی سر خبر ہے ترکو ہوا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگی خیر جی. شکر دے. تو اللہ مقدر تو سو کم اٹھی مغز سرے. مونگا خوچے کم دے زمون دا ٹیم نوم فرینڈز خاکسار دے او پہلا خوز شکریہ دا کوم دا پشتو نیوز والا تاسو چرا غلی ہے او زمون دا کور جمع کو او دا احترام بچا چیمپئنز لیگ ٹورنامنٹ تے لاسٹ ایئر فرسٹ ایڈیشن ہو او دا دی کالے دویم ایڈیشن دے مونگ پکے چکم دے زمون دا ٹیم نوم فرینڈز خاکسار دے او زدا ٹیم کپتان ہے میں کوچ میں نو 25 نمبر باندې سٹارٹ اخلي. بالکل جی او دا 25 نمبر باندې با سٹارٹ کیږي او دا سنگل لیگ باندې دی آر یو ٹیم بچ کم دنو 7 میچ کیه او دینه پس چې کم دنو بیا پلی آف دی او فائنل دی ان شاء الله. نن چې کم دا فورم ته شوی دی پدی باندې لګرانا واچوي دا جی ڈرافٹنگ دی پلیران پک کولیا آر یو ٹیم چې کم دنو په قران دازه باندې بچ کم دنو پلیران پک کیه او تقریبا دا مردان الموسټ 150 160 پلیران مدي کې پک کیږي نو دې کې دا چې کم ینګسترز دی غیته مو موقع ملو شي دینه مخ کې چې کم کلاسیک سپر لیگ شي او مردان سپر لیگ شي هغه کې موسټلی هر یو ټیم سره 4-4-5-5 آؤټسایډرانی ګیس پلیرانی خدا دا سي ټورنمنت ته چې دا پیورلی دا مردان د پاره دی کې بد مردان ټول ټیلنټ چې کم دی نو هغه مخ کې راشي. عارف مردانی سپورت جرنالست مردان اور نن منګا دلتا چې کائنات کم شادي حال دی پدې کې د احترام بچا چیمپئن لیگ سیکنډ ایڈیشن ڈرافٹنگ کی سواغستا اور ډیر خوشگوار ماحول کې دا ڈرافٹنگ وشو اور هر ټیم چې کم دی هغه 14-14 یعنی 14 سکواډ چې کم دی هغه منتخب کو اور زتا استاد زیاته کم چې پدې ٹورنامنٹ کې اتو د مردان لوکل ټیمونه چې کم دی هغه ایسالی اور هر ټیم کې با 20 الکان شامل نو دغه شاندا یو سل شپېتو الکان ته با د مردان سپورتس کمپلیکس په گراوند باندې د خپل لوبې مکمل اویږي اور د روانه میاشتې د 25 تاریخ باندې با ان شاء الله افتتاحي میچ په دې ټورنامنٹ کې کیږي. ملک شازیب دار ته هم وای چې کوم احترام بچا چیمپئن لیگ دی هغه کې چې کوم اته ټیمانو برخه اغسته ده دا غوي طرف ته ورشي او دا غوي تعارف را سره لګو کوي. جی بالکل دا اتاو ټیمان چې کوم دلته په حال کې موجود دي یو ټیم له موږ ورزو ای سره خبره تر کو ته پوس په کوچ دي دا ټیم نوم باندې تپوس کو او کم چې اونر وي ای نوم ته اوس پدوم کو نو نو مې ټیم چې کنده دی موږ سره موجود دي تپوس کو. السلام علیکم رجان جی. د خپل ټیم نوم او دا اونر نوم سره شیر کی. زما نوم اونر يم يم کونر يم سید مصطفی شاه او ما سره متین لالام کونر دی زوند ټیم نوم دی شیخ ملتون ستار جی.
ما سره بل ټیم موجود دي ست تاسو کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام ټیم نو اونر نو تم د ټیم نو دې بګټکن جی ګل اونر عرفان قادر دې خپل ټیم نو دا زمونږ اونر سیدی عبد الستار خان دی پی ټی آی سابقا چیئرمین او مردان پختون زمونږ ټیم نوم دی دا خپل د ټیم نوم او د اونر نوم شیر کی دا جی زمونږ دی جی خاکسار فرندز او زمان امر جی مقصود انور زمونگ باغیرم کلاسیک زمونگ ٹیم دے اونر زمونگ سید مرتضی شاہ دے زمونگ دا ٹیم نمو ہتیان بلڈرز دی اور اونر چکم دے نو اکبر علی سبزی دے منیجر سے کو اونر دے ہلال امین ٹھیک دے جڑی رمن بالکل دا وقت ما سر بل ٹیم موجود دی دینا پختنا کو اچ دی ٹیم سنم دے اور دا اونر اس سنم دے جی ترا تو ویسا سن اونر نم سدے اور ٹیم نم سدے السلام علیکم زمونگ دا ٹیم نم دے ہوتی ہیٹ اور دے اونر دے نواب زاد عمر فاروق خان ہوتی سے جی بالکل تا سو دی خبر ور دے ہر ٹیم چکم راغلو اس رمن ور ل ملاقات مو سر کو این تاسو کو چې تاسو اونر نم سدے اور ٹیم جی شکریہ ملک شاہ زیب جی زموں ہمکار ملک شاہ زیب وینا مطابق چی احترام بچا چیمپئن لیگ کی اتر ٹیمانو برخہ اغستی چی اڑمبے ٹیم یہ ہتھیان بلڈر دویم ٹیم ہوتی ہیٹ دریم ٹیم کاٹلنگ پختون سلورم ٹیم باغ ارم کلاسک پنجم ٹیم شیخ ملتون سٹار شپگم ٹیم خاکسار فرینٹ اوم ٹیم بگٹ گنج ایگل او اتم ٹیم مردان پختون چدا ٹورنامنٹ پا دروانے میاشتی 15 نومبر نا پا مردان سپورٹس کمپلیکس کی شروع کرلیشی